مداسي ميز قمانداني ده پنشير با پلو والارده ده پنشير خلو ده خان ده وسبختغا عثمان ده ده منگل ارسن ده که پنشيران تسلیم نسلل ده بشکیمو تا ده غده که کدی دی ده بارود ده خیر سرعی نی ده یو سم نوری میخی دیو ده پول ده بشکی پرشیدان په اول موږ دا توسې کول چې نور په سړیتوب کې انسانیت تسلیم شي ځکه چې دا بدري قافلې دي او عمري لښکرې دي نور دې د سو ټینګېدلی نه شي که بیا هم دوی مقابله وکړي نو بس نقصان بهیې خپل وي مشکول نشته ده انشاءالله دا شنه دره د پنجشیر چکر پکې ووهو که نه